شو پلار دوم رسپری وی دروغ نو وایم ہے یار دوم رسپری وی خلق کند یادی وچ بگیڈیر دی راشه دت په هوار دوم رسپری وی دغه پار نه تنگ شو ملګرو وی دغه پار نه تنگ شو ملګرو چې راځم د نو خار دوم رسپری دغه پار نه تنگ شو ملګرو وی چې راځم د نو خار دوم رسپری وی د یوې ټوکړې درک پګی نه لګ د غرمې نه يم پنار دوم رسپری او یجل بلا تبو وای چې وای مرا اختشوې په مردار دوم رسپری او دل بس به تما سره یو ټي وی کې نظم ویلو وغه د چانا کور په دې نظم ساته یو داسې یو بل بل غار غوز د ما زین دي نشته بلو وای چې کوم تاسو یادی سم سره نشته چې کوم اكو بکو درو وای رښتیا نه اكو بکو درو وای رښتیا نه وی د دین نور سے نشته ویړیا نه وی دا نو سی د خپل نیکه سره په جنگو چې انګور مېر نه وسته نیا نه ویدان وسید خپل نیکه سره په جنگو چې انګور مې درنه وستې دنیا نه او اسې شپ شپ کول بوسوږي وبدي راته هاو غجانانه او یا نه وای چې رکیب مې په کوڅه کې رایسار کړو مې په قرآن راته ووي چې بیا نه او زیاتي خورو اسې شندې پکې وکړي زیاتي خورو اسې شندې پکې وکړي وای چې نشته بیا راتله په دنیا نه او د بې شرمو نه مې وکړ تپوسونه د بې شرمو نه مې وکړ تپوسونه وای چې هر څه راکې شته خو یا نه یا غریبه غریبېږې خوره غریبه اوس به زړه خورې خو چولې او لوبیا نه بره خېږي لوګان که کچالان دي میلاویږي په شپېته او اتیا نه او چې پردي کلي ته لاړ شي او دا وکړي چې پردي کلي ته لاړ شي او دا وکړي هغه وي به که هر څوک وي خو میا نه حج روژه مونځ او زکات واړه دي فرض حج روژه مونځ او زکات واړه دي فرض خوند کوي خو چې پکې وي ریا نه ښه ته ښه او بد ته بد ویل نه شي یجل بله ته ډوډۍ خورې ګیا نه جلبل صاحب دو نظمونه مونږ ته نوې نوې وو دا مونږ اورېدلي ځینې نو زیاتره مونږ څه اورېدلي دي اوسنه خو دا نوې دي او نوې نظم چې مونږ له مزه راکړو تاسو ته پورې در دي ځکه چې په نوې اندازې مو نوې خبرې مې که نه نو داسې کار دی که نه تاسو لکه خبرې چپ کړئ صحیح ورشه زه به تاسو ته